أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله خاتم النبيين صلى الله عليه وآله وسلم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض هو العزيز الحكيم صدق الله العظيم قرآن کے اللہ فرمائی انا اعطینا کالکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر زنند ہتیانونا دخپل کورنا او زمان دا انہی بائیس و دمبردان دا مختلف و لاکونا خاص کر دے انہی بائیس تین کاؤسل گری ملگرو طرفنا او دا ہتیانونا دا ڈیریک کلینا او دا انہی بائیس دمبردان دا دیز انہی میسیج ورکول ہوارم چی کم حرکت پا فرانس کی شوئے کم ظلم شوئے دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پشان کے یو گستاخی شوئے دا او پا غیبانے پا پورا دنیا کے دا غم او دا تکلیف یو عالم دے او یو ہر یو سرے رنجیدن دے او سن دے ندا ترقیاتی کارون خود دونو مشوی دی بیابم کی گی بیابم کی گی خوزا دی خبر ملگرونا چکم نم را غنی ادلتا عبد السلام سے تاسو دا پی کے تر پلنا چکم ملگری را غنی از ما دا ملکی دا ہر یون کا اصلنا ملگری چکم را غنی دی ملک مراد سے خاص کر چو تاسو نمائندگی کے ویدہ ملک شوکت سے تاسو دونو طرف نظر دا یو پیغام درکو چی سنگا دا دنیا پا گوٹ گوٹ کے مسلمانان و خپل جذبات و اظهار کو نزدا مثل تمردان نا دین بایستا د تخبینا و د حتیانا ورکو غورم که الحمدلله زمون مسلمانان رونا بلا تفریق سیاسی جماعت که ده هر پاکی سر زمون تعلق ده من پا دیو خبر بانه بلکل یویو و ده دیز نواز و جتو که انشاءاللہ و لازم هر قسم قربانی چی ده ختم ده بود ده پارا و ده جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لفارا ضرورت عظیم التوبه انشاءاللہ ده خپل بچو ده مال ده سزم و سری دخپل زن به هر سنت انشاءاللہ تیر ناسیو پرون عید میلاد النبی و او پر انتہائی بہترین ورز بانی تاسو دا انتخابو کو دا دے ورز دا دے پروگرام سخاص دا جلسے رادم نا نلاس سپلیننگ شے معمولی شان یا افتتاح درور خو ماشاءاللہ دا طریق انصاف جلسے چی کم زیکی می کو درور افتتاحی کولگی دا ترانسفارمر یا پروگرام لمزین عوام رازی تاسو لگاون بارکی در کن چی دا افتتاحان اسلام آباد کے دو سیرت کانفرنس سنو اکڑو چپاہے کی بسر کے نبلک صدر عارف علوی اور پہ مازیگر کے عمران خان ملک وزیر اعظم سے پہ ملک وزیر اعظم را غلے ہو آگی اللہ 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 خبر اکڑا نبلک صدر کلم کلم مسمتوں کو پہ فرانس کی چکم عمل شہے پاہے بانے اور عمران خان سے پہ ہوئے چیتے پورا دنیا اسلامی نرے شرام تمہ خطو دلے گئی واغی تو مطاوی لی چھ من با بشری کا بانے سنگا پا انگلینڈ کیا پا نورا ملکونے پہ باز خواب آنے قانونی نہ دی اور در شانی او قانون با لنگم پہ پاس کرو لیکن ان پا ویس کے پا اورپ کے تو نشے میں لیکن یہ حجیان پا دوسری جنگ عظیم کے نئے ملک میں شوئی کسو گوئی آبا پہ جنگ دی ام در شان مونا آگی تا بدا ثابتا ہو دا بہتا وائیو دا او ایسی اب زیر فارم ماکم چدا اسلامی سربراہانو یو پلیٹ فارم دے زمان دو پارا دو جناب محمد
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kam ehmiyette. Bu iki Muhammed se vefat hone. To hum tere hain. Ye jahan cheez hai ki Allah ho qalam tere hain. Bahar maidan ke nakhto Nabi Pak sallallahu aleyhi ve sellem vefat kare. O kadar sunna musalmanan chalan pai duniya ki abadi. Yo ni mara bhi ho kam do arab ya do arab. To pagi ki yo qasam musalman pate nishi. Be'alam Nabi Pak sallallahu aleyhi ve sellem ke hurmat ke na subtu wa zarabar kame hogi na ba izafa hogi na ji pal tala bakhbar bane. Abhi khabar hai kare. Chizo ba khabar paigambar e salam ba hurmat hifazat kum. Ho Rasool Kareem sallallahu aleyhi ve sellem farmayli. O ron mawridani shauk ki da khatm na bahut kar kai. Shauk ki da khatm na bahut da par awaz uthai. Da fitna qadianiyat khilaf awaz uthai. O da hurmat e rasool na para jhanda awaz uthai. Taqi pashaban ila Allah taala las. Alhamdulillah. نتیجہ پارا مونگ بالکل تیاریوں کا خیری اور باہر میدان کی سانس دے رو رم دا آواز اچت کڑے اور زمادی کلی تا اور زمادی حرقی تا دے مردان تا دا اعزاز حاصل لے کہ جی کلا دا پاکستان دا پارلیمان نا جی بتندی بانی دے لا الہ الا محمد رسول اللہ نم لکلے کلا جی دا خاتم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرارداد منظور شو سانس دے رو رو دے بچی پلاس دا سانس دے رو رو حق دے دا گیس پا بجلے پٹرانسوامر پلور پلور کرو الحمدللہ چل اللہ تعالی سر خروق لو عمران خان صاحب پروں دا خبر اکڑا چہ باز دا سے خلق دی چلی فقط سم گزر رہا رہی او باز دا سنی چاہیے اڑو پدی پوئی کی نام نوری تو من گدا وایو چہ من قصد دا پیغمبران او عزت کو سم من پیغمبران دی عیسی علیہ السلام کو تو موسی علیہ السلام کو تو عزیر علیہ السلام عزت کو تو سلیمان علیہ السلام عزت کو تو ابراہیم علیہ السلام تو اسماعیل علیہ السلام تو اسحاق علیہ السلام دا ہر یو کتاب انجیل مقدس دا توڑے دا زبور ستاسو داگی دا دروز اخوان کو زنگا جا مونتا پا قرآن کے اللہ ویلی مونتا دا مونتا بی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ویلی چیدہ دی دا دروز اخوان دا بد مرائی کنی دی بس باستا صحیح خود دا بد ہوئی نمو خود پدی بانی زو عمران خان دا ویلی زبو دا دا ویم چی مونگا ستاسو دا پیغمبران و ستاسو دا قانون و ستاسو دا کتاب عزت کون و تاسو دا تا وقو ساتو چی مونگا دوار مسلمانان پا دنیا کے آبادیو تاسو بانسا مونگا دا قرآن و زمونږ نبی آخر زمان عزت کوي او سو پورې چې د ملک خبره ده نو اوس په دې ګاډي کې د خپل ورور صادق حسین ته وایي چې د 2011 او 2012 مزه بیا مال راتلل شروع شوې او تحریک ماته ښکاري ځکه چې د عمران خان په مخ باندې زه اعتماد وینم یو رڼا وینم ما سره وختي خبرې وشوې مصیب زما ځای کې یو پروګرام دی او د هغې نه پس زما اراده ده چې په مدرسه کې کم ظلم بروز شوی چونکې اجلاس وزه وزګار وم زه د هغې دعا نه ورځم ستا اجازت دی او ستا حکم چې زه لاړشم ځکه چې خلک بعضې دا وایي چې ګنې دا حکومت د سکول د بچي غم کوي او د مدرسې د بچي نه کوي زمونږ دپاره د مدرسې او د سکول بچي یو برابر دی ځکه چې دا زمونږ د بدن حصه دي او ځکه شهیدان کېږي قتل پرې کېږي چې د پاکستان بچي که په مدرسه کې شهید کېږي او که په سکول کې شهید کېږي او دومره پرې زما او ستا زړه دردېږي ځکه چې زما او ستا بچي په سهار کې سکول ته دي او په ماښام کې مدرسې ته ځي صاحب نو انشاءاللہ شاء زما حاضری دا عمران خان سے حکم ما دیو چھ تلاشا زما او دا فیڈرل گورنمنٹ نمائندگی ال تکیو کا سو پر جدی خبر تعلق دے چولے عمران خان سر مر گنی شو ما دا خبر دا 24 نومبر 2011 ہے دی کہ کل از عمران خان سے سر مر گئے کدم او زما سر لیاقت خان او خبر او کا اللہ دی ول جمهور کی ضعیف تھے وچ مون عمران خان سر زک مر گئے کیو چیزی دا این هم گیر چپیر چی دا نوجوانان دا عمران خان سر مرگری کیگی او دا ملک تک کئی بچ کئی دا ظلم نا دا کرپشن نا دا غانا دا داکینا نمانا و زمان دا دو کالو بچے تا پوس کئی چی بابا چی کلا پاکستان وانے دونو تا چا سروے مون چی گیر چپیر او گورو بسد اعترام میان و آشر بیا زرداری سے بزکا جی غلق لیڈو شب خدا دریدی نمون تو پک عمران خان او سم سر اخکاری زکا دا عمران خان سر ایو او تمام ما پدی خبر علی که پلاس کی کاریو کنا که پلاس کی فنڈیو کنا خود اوسو خبر به هر وقت مونږه زمواری وغدا چې ظلم بلب کو نه به چا پلاس پریدو نه به پر اخر کې کرپشن کو نه به سو کرپشن ته پریدو نه به ټیکی خرصو نه به سو خرصو ته پریدو زمون پستیت به مون کوشش کوم چې غلط سره زمون سره ناس نه زکا دا ور صرف د اقتدار کونکی نه دا یو سره تعالی خپل روان نسل د بچو د زنانو د عزت د سر د لپټه او د ما
ماشومان د جون د نان نفقې او د غید عزت د جون د تحفظ سیمواري مونږ راکې نو په دې وجه په پاکستان کې بهر دې کې بچي یا بچي سره ظلم کیږي زسم کپار دې کې د چا بچي سره سوک ظلم کیږي زه قسم چې عمران خان صاحب مشر دې فرض دې نه شي رسېدې زدا ګرم چې سو زما په شان نو احمد غری مراد یا شهریار افریدی ابل ابل مونږ ټول په کاري دې عمران خان دا ویو کارو سره دې ویو کارو زمونږ چې دا ویو کارو مشری په جمعات کې ناسي چې دا بيماري او په دې عمر کې د ورځې 16 18 18 غنټې کار کوي دا سماسي مواري دا سماسي مواري دا چې مونږ خدای ولې لره کړې چې مونږ هغه دا پیغام ارزه ته ورسو خپل اختلافات هر څه ما چی ته پاکستان نه زیات خبري کنا سماسي اختلاف به هم کې پاکستان هم دې پاکستان هم دې نن د پاکستان د بچکول لپاره چې حاضرې جمع ته راوم خو هغه مو ته ولې لره کله عمران خان نه زیات نړۍ چې زو سره شم او دې بازو خو تر پرونه پورې خرڅ کړې چې زه یو خبره دلته وکم او خبره په خانقابه کې یاد شي په مدینه منوره کې یاد شي او یا ته برتګان یاد کړو په ترکی کې په ایران یا په سعودي عرب کې په خوشاله مناو شنه پېښه شي ما زه خبره وکړه ما د پاکستان نه مفاد خبره وکړه حکومت ته زه یا زما وزیر اعظم عمران خان یا زما د پټۍ او غټ لیډر خبرو کی او په هغې باندې په ترکی کې ماتمی په هغې باندې په مکه مکرمه کې ماتمی او په نوی دلی کې په شادیانې بچاوېږي او د هندوستان وزیر اعظم پرې خوشحالېږي او د هندوستان دېدې پوچې کوي او هغې په ابله مبارکۍ ورکوي پوه شه چې دې سړي د ملک ډېر لوی نقصان کړی زه بیا هم ورته غدار نه وایم خو دا ورته وایم چې نوا شریف او د هغه ملګرو داسې څومره چې ورسره دي وہی تہمت لگا کہ ماں پہ جو دشمن سے داد لے ایسے سخن فروش کو تو مر جانا چاہیے امون پختانے ہو پختون پختل امور سر ور گئے دا وطن زمون امور دا زمون گا پلار دے دل تب امون خخی ہو زمون مشران پہ گئے خخی مون ما اخبر پلار امور نہ حرائیان میں اپنے کہوں دا پاکستان دا ذرے برابر مون گا سودا اکڑا یا دا پاک فوت شہیدان دا منی سر مون گا تعاو کا یا دا مجاہدین مزکنن په عمران خان باندې د خلکو اعتماد دی په اشاره کې دته وایم چا چې د دنیا استعمار په ځمکه حق کړی نو څنګه خو نن فاتح افغان جهاد ګلبدین حکمتیار عمران خان ناراضي څنګه خو نن طیب اردگان عمران خان ناراضي څنګه خو نن مهاتیر بابا عمران خان ناراضي او اعتماد پې کوي زانه مجلور خو خو کړي او باقي د خپل علاقې خدمت په ما فرض دي کله لاس کې خپل نو تنقید به مې اورېدو صبر به مې کوو مې زال الله تعالی مالک دی شکر دې کرپشن منه دې کړي ظلم منه دې کړي د حلقې د پاره مواز او جت کړي د اسلام د پاره مواز او جت کړي د ماشومانو د سزاګانو د پاره چې څوک د ظلم کې اواز جت کړي د خپل نو پور د پاره اواز جت کړي کچې د فل وانه د کورونو باندې پکې وو مبارک شي او و بیرا چې کله نه پاکستان جوړ شوی نن پرون خبره نه کوو نن پی ٹی آئی پی ٹی آئی پیپل خبره هیڅ نه کوو چې پاکستان جوړ شوی او به خیر دی القیتا 500 کرونا سیوا روپے د مرکز نوم د روډین په پاره صرف په دیو کال کې الحمدلله راوړي چې پای کې د روډ افتتا د هاتیان له بازار نه او صرف د پیکه پښمن خبره کوم او خو زما بل قله پیکه چون تخبه د شرار شم هغه مبارکي به کشران او بل افته کې ورکوم چې هلتا د په تاریخ کې چې په نړۍ ولا کې ګیس نه راغله په شاو شا کې ګیس نه خور شه خو هغه اعلانات نه سو کرونه دي سو ملیون دی ولته کو ان شاء الله صرف د دې راخې نه تویل چې د هاتیان له بازار نه د پرخو مرابات پورې 50 ملیون په لار وړو ان شاء الله ریفرمش کیږي به جوړ زما دا قتل کې بدره ده ما ته ډېر مګ لوخو تو فزر آباد پول موټي 108 ملیون پر خو کلی را 25 ملیون هاتیان د لوخو بای پاس اور 139 ملیون عمر آباد تو سنگا ګل میرا 85 ملیون اب ګړې شریف شي جی ایم ایس لاجپور کورونا تو های لیول های سکول 46 ملیون اب ګړې شریف جی ایم ایس حسن آباد تو های لیول 49 ملیون یو کم 50 ملیون جی جی ایس کامن گرلز سیکنڈری سکول گل چنچولو خردوسی پر خو 99 ملیون اب ګړې شریف جی پی ایس حساب باندې لوخو تو میډل د دې اماوند خو دې
GMS Gandhak High School Area Foundation Government Girls High School Madibabad High Secondary Level Udari Sara The Gas Famas Kedara Embazi Khalok Which State Paragasti Mukhla Pakistan Pa Tariq Ki Paola Pera Chira Miasi Gas Na Ham Manzur Ko Sa Pachis Kuro Rupay Khol Sha Mala Manzur Ek Nai O Kuchah Da Uwe Kuchah Da Uwe Chira State Paragasti Na Aba Da Khabal Kuro Rupay Peda Ya Ba Da State Paragasti Tama Khira Da Pasi Asaf Freedom O Kuchah Da Uwe Sabata Da Uwe سوق جدروه يا الله دي فاغي لانا تخيل نوا الله تعالى دا بقران كوي جسوق جدروه وي الله تعالى وش فاغي بان الارد لانا تولاحي على الكاذبين ان شاء الله ايك سو چار ايك سو پانچ كرول روپا بيو قال كمو بگيس كمو زوري اوكرا چه پا كمي كي پرا روان افتا كي بسالوشا كي افتتارا او پا نومبر دسمبر كي بدي الخل كي پا پيك 48 پيك 54 پيك 55 كي پاين كي كارو نكي The Malakal Road 100 crore rupees survived today. Alhamdulillah, we have finished the Malakal Road money for car rwandi. Stasu di chanchalo khud road manzur shi. The Shirkan na dar khud road manzur alhamdulillah aziz shi. Odadi sara sara jumatul civilization opa bazaru na kesa civilization. Dede manzur alhamdulillah shi. Uda karu na vakiy inshallah waqtan waqtan. Dega jemu kusirup the road of tata kola. Mashallah Ziaullah Khan ta Sad Hussein تاسو عمر جسور ملګری دی فهیما لما خو د جلسې را دنه او بګما د پټم نو وځ تاسو جلسې کوي ما و د خیال سره مو زه په ذکر دی وړي وړي افتتاګان کوم ځکه چې مطلب د افتتا د غټ وړو کې نه مطلب د غیقان د خلکو د سنت مې راوشي خلکو ته چې کوم دی د خلکو کار شي ځکه چې د بجلا په مکه الحمدلله مونږه چې دونیم درې سو تاسو مې خو په دې یو سیزن کې الحمدلله مونږه ټیک کړی تقریبا 24 25 کرو فیصله بجلا ته مونږ په دې یو کال کې الحمدلله ورکړی دی نزو پدې باندې الله احسان باندې خوشاله چې موږ د خپل خیر لپاره بعض داسې کارونه چې ډېر مودې نه پېنډینګ وو چا به وشو چا به وکیږي چې څنګه حکومت الحمدلله راغې او د دې شې خبر شو د غرس ټول ډبل ون ډبل ټو دی الحمدلله تحریک انصاف پر تکرا وړه دی خیر شکر الحمدلله دا علامه اقبال اوپن یونیورسيټي د کمپس کوشش هم کوم چې زمونږ د علاقې ته ان شاء الله ول عزیز راشي زمونږ د ګرلز کالج اپګریډیشن کوشش کوم الحمدلله د پاکستان په تاریخ کې په دې سیم کې فاول پر د جنکو د لکانو کول جون ته ان شاء الله بسونه ان شاء الله ول عزیز ملاوشي ډیر کارونه یو وختن فوختن به ان شاء الله ول عزیز زه ذکر کوم سپورتس کمپلیکس خبره دی کوي د جنازګاه خبره ما وزیر الله صاحب تکړه د سواد ایکسپرس وی د ملکن روډ ته ډبل روډ او داغه د ملکن نبیا پیښور نسبت انفرچن چا سدي ته چې دې زنه به ان شاء الله زه دې ډېرې اټلام کړی نه با تقریبا په یو ګټه کې دنه ته په ډبل روډ باندې ان شاء الله هغه سوی په پیښور د های کورټ څخه خیر ورسې نو دا ترخی د قانونو با وخت ته فوقتن ز تاسو سره رسکس کوم په خپل به تاسو ویني کوم نو شوم به ویني او کوی ان شاء الله پرشت تاسو په خپل وای چې را د کورونو شو زمونږ په سام دے گیس بجلی بولے دا مرکز نہ رہو روڈ بسے دا مرکز نہ رہو سب دا صبح نہ رہو سکول ہسپتال کالج الحمدللہ ابل صبح نہ رہو سو پر زمون گورنمنٹ دے زمون کوشش پدائی چ ددی دا پارا نہ چ مال پور رکھے تو پیر ز پاس چھ اول دا خوب کوئی مزک چ نیو پگے پتوے پر ما سر فن نو نو چ فن نو تا ز پاس کرے نو چ اس فن رہے نو بیان دے دا نہ رہن چ پری میں پاس کا خبر ہو واقع ہوئی کہ عمران خان سر مضبوط ہوئے اسلام आवाज مو چت کړو د قران خبرې کړو د حکومت رسول صلی الله علیه وسلم आवाज مو چت کړو کدا کارو نه یو کني بیا د پاکستان او اسلام د پر ملاتړ ته وقولم او کدا اسه د حکم د کم مشه ده ته وې د دنیا کارونه را روان دي خو چې د خاص شو د من خان چې روس ته شو د اسلام خبره چې دراله او زه په غلې پاتې شم او چې د قادیانو د مسترګو وره په شو چې امام زمان د اور حقدار نه دی زکا چې په ټول پاکستان کې یو علی امام دی چې او ان شاء الله فکر تعالی سوال سره خبره جان زیب خان هم کوي الته به اعلان دا زه کوم ټیکنیکل کالج خبره کوي فکر تعالی د پاره منځوري وي شوی دا هغه به زه ان شاء الله ملک صاحب یو ځای کو څنګه چې د خرګي روډ دی زه اخره کې بیا دا دعا کوم چې الله زمونږ د پاکستان دومره مضبوط کړي زمونږ د ایمان دومره طاقتور کړي چې مونږ
د دنیا مسأله د کشمیر او د فلسطین او خپل نبی پاک صلی الله علیه وسلم د حرمت په پوسو کړی شو. یا الله توفیق ورکړي د 1550 اسلامي ملکونو نه چې په دې کې د عمران خان او د طیب اردوګان له لارې یو بل سړی را پیدا شي او دا اوس چکی چې خبردار د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په حرمت باندې کا پرواز نه کوو. زه اخره کې شکر دی ادا کوم د خپلو ملګرو د لرو لرو ځایونو راغلي ملګرو خاص کر د مردان پیکې 53 چې کوم ملګري عبدالسلام صاحب سره راغلي د ملک مراد صاحب سره د پیکې 48 نه د پیکې 54 چې کوم ملګري راغلي زمونږ د احمد رسول مدی بابا نه چې راغلي دي د ټکر نه راغلي د پرسدو نه الحمدلله د نن خور نه راغلي زمونږ د قسمی نه د علو نه د خرکی نه د کوی برمول نه د ډیرې احمد رسول زما په نه بایس کې مله خو ملګرو سره زما داسې یو رشته ده تعلق د چری ما د خلکو په حساب نه کړی چې کوم نه کوم غوا ځای ته انسان را رسي د تخبره چې کوم ګر نه علي سره شان راغلي د پټ بابا نه راغلي د کوټ جمهور او علي خطيب سره ستاسو شکر ادا کوم کوم ملګری چې د ګذرو غره حوالہ تراغ کو د مولا پر راغلي ستاسو د کوم خطي خصوص زمونږه د میاسي وي ملګری راغلي کوم کوم ځای ته کوم ځای نه راغلي ستاسو ورته شکریا او خاص کر زیولا تاسو چې کوم ملګرو په دې کې تعاون کو خاص کر صادق حسین بھائی د فهیم الدین انجینیر او دروات خان او چې د فاروق نومونه د میر عالم بیا خورا سره جګړه کوي اخیره کې دعا کوم جی اخیره کې دعا کوم جی زمونږ دا سټیج د مینستر